السلام علیکم دوستانو، کستاسو نستاسو د صحتي پاسورډ ایرشي یا د توکل نه پاسورډ ایرشي، نو زبر تاسو ته په دې ویډیو کې درخایم چې تاسو خپل پاسورډ څنګه ریکور کولای شئ، یعنی نوې پاسورډ تاسو څنګه ورکولای شئ. خو ما په دې باندې ویډیو جوړ کړی و دوستانو چې تاسو په صحتي کې خپل د پاسورډ په ځای باندې تاسو دا په خپل فنګر یا په فیس آی ډی باندې کوي. نو که ستاسو نمبر بند شي یا نمبر د نزایه شي یا پاکستان ته ځي، نو دا مسله به تاسو ته ناراضي، ستاسو صحتي او ستاسو توکل نه دواړه به ستاسو په فنګر باندې فنګر پرنټ یعنی په فنګر باندې به کولاوي او فیس آی ډی باندې به کولاویږي. او په دې باندې ما دوستانو ویډیو جوړه کړې ده، په تفصیل سره تاسو لاړ شئ. په دې ټیکټاک کې شته، په یوټیوب چینل باندې هم شته، هغه تاسو په تفصیل سره وګورئ. نو که ستاسو نمبر یا بند شي یا مثال په طور نمبر ستاسو نه ضایع شي، نو هلته به ستاسو د دواړه اپلیکیشن چې دا نن سبا ډېر زیات ضروري دي، دا تاسو په فنګر باندې به کولاوي او فیس آی ډي باندې به کولاوي، د او ټي پي او دا قسی مصیبت لاړ شي، دا څه قسم مسله به نه وي. نو راځي دوستان د موبایل سکرین طرف ته راځي. نن تاسو په دې ویډیو کې خیمه چې تاسو خپل پاسورډ نوې پاسورډ څنګه جوړولی شئ په صحتي کې. راځي د موبایل سکرین طرف ته. نو دوستانو، ما تاسو ته ویلو چې که ستاسو نه ستاسو د صحتي پاسورډ هېر شوی، نو تاسو نوی پاسورډ څنګه لګولی شئ. او راځئ تاسو درخیمه دوستانو، دا به تاسو کلیک کړئ چې اکاونټ خو به چونکې ستاسو د مخ کې نه وي، ټوک شه دوستانو ساین ان چې کوم نه دا به دې باندې به کلیک کړو. ټوک شه دوستانو، دلته به تاسو په دې برځه کې نیشنل آی ډی اقامه جیسې کې به خپل اقامې نمبر ورکړي په دې ویلې نه کې زه تاسو ته خیمه په دې ځای کې. ټیک شه دوستانو، ټول ویډیو وګورئ دوستان، تاسو پوه شئ. ټول ویډیو زما په یوټیوب چینل باندې پروفایل نه عمر خان ټي وی باندې به موجود دي، د ټیکټاک کې ټول ناراضي دی. لاندې ځای کې تاسو پاسورډ ورکوئ، ما نه خپل پاسورډ مثال په تور ایر دی کنه، دلته به دا وایي چې یاره فورګیټ دا پاسورډ صحیح نه دی. نو دلته وزه دا آپشن به مونږ کلیک کو، دا یو دا فورګیټ پاسورډ دا به کلیک کو. ټیک شه دوستانو، دا به کلیک کو. نو دلته به بیا یو ځل بیا د اقامې نمبر ورکو دی برځ کې نیشنل آی ډی اقامه. ښه دوستانو، بیا په دې نیکسٹ باندې به کلیک کو. ښه دوستانو، دی اول ځای کې دلته به خپل ډیټا آف برت، ډیټا آف برت او میاش او دغه ټول قصه پیسه، کم تاریخ، تاریخ پیدایش چې کم وګوره چې په کم په اقامه کې دی. ښه دوستانو، دغه به تاسو کلیک کړئ. ټیک شه دوستانو، دا زه ګورم اوسه. اور بیا به نیکسٹ چې کله تاسو دا سلیکټ کو، دلته بس اک نمبر ته به ویریفیکیشن کوډ راشي. ټیک شو دوستانو، په کم نمبر باندې چې تاسو صحتي ده، اک نمبر ته به ویریفیکیشن کوډ راشي. دا ویریفیکیشن 9123 ویریفیکیشن کوډ ده، 9123 چې دا مونږ تاسو کله کلیک کړو دوستانو، نو دې ځکه کې اوس دا دوه آپشن چې کوم دی، دا دې ځکه اوس نوې پاسورډ ورکړو. په دې لاندې ځای کې به دوستانو دلته به دلته بچ دا بر ځای کې د کم پاسورډ ورکړه، به دې لاندې ځای کې ور کنفرم پاسورډ دې دواړو کې بغا ورکی. اولنې دوه حروف وسره غټ ولي کوي دوستانو، بیا به تاسو نه یېږي، دا ضروري دی بګي. دلته کنفرم کې بیا لکه دوستان تاسو به کېږي د سې ولي کوي چې کې ایچ دا دوه حروف غټ ولي کوي، دا نور واړه خان 1122 دا سې ولي کوي، نو تاسو دا پاسورډ اسان دا سې لګا. بیا به کنټینیو به وو دوستانو، کنټینیو چې کلو دوستانو اې رستا صحت دي، دا صحت یو سکول او شو. ټیک شو دوستانو، خو زما تاسو دغه مشوره دوستانو چې همیشه خپل صحت یو خپل توکل نه دا به فنګر باندې کولاو ساتي، نو که تاسو نمبر خدا نه خاصه چرته بند شي به چټي باندې مزي، نو تاسو ته به دا مسله ناراضي چیرې صحتي یا توکل نه بند شوی دا. امید ده ان شاء الله دوستانو ویډیو به تاسو خوښ شوی، که ویډیو تاسو خوښ شوی ته ملګرو سره هم شیر کړئ او یوټیوب چینل وسره هم سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک هم کړئ. مهرباني، شکریہ.